Welcome to the Zep Community, a YouTube channel. It's a Tuesday, and it's a Janaza day. One of our cousins sadly passed away over the weekend, and the Janaza burial's today. So Janaza at the UKIM Masjid in Anderton Road, Sparkbrook. So we're going to attend there. Do Zohar Namaz, and then burial's at 5 o'clock. So we'll get a little clip of the janaza and then hopefully head off to the Sutton Coldfield Cemetery where burial will take place. Stay with me, watch the rest of the video. I've entered the masjid, and mashallah, everybody's slowly. It's too early yet. I'll get a little clip of the mosque. Still early yet, and I'll get a little clip outside of the people sitting down. Outside the masjid prayer room is inside, but you've got outside the masjid where people are waiting for prayer time. They're just sitting there. You've got a few people. So we'll just get a small clip of. What happens is the mosque part of the masjid where they pray, the prayer hall is behind me. This is outside the prayer hall, so those who want to talk or chat, they'll be sitting outside. Just get a little clip. I'm in the masjid outside hall where the people are sitting outside the prayer room. And there's loads of cousins and brothers that are here. They'll speak in Pashto. I've got one of the brothers, Haji Sahib, with me. And I'll turn the camera to him and he'll say a few words in Pashto. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ایمان ما سید غفور ده او په دې وخت کې زه یا جی سب سره نوستم ما او په دې وخت کې موږ په سپارکین جمعات کې یو موږ یو بیسټ فرند طارق ادر خټک کنه چاغا غریب ای ګدری ورزونه پاک رسیدل ده او یغې نن دې کې جنازه ده نو ان شاء الله ډیر خل راغله ده والا دې وبشخي او دا صرف لکه موږ ملګری او موږ ورور او موږ کلوس پیلو کنا هیز دا اور بیسټ فرند کنا مارګات دی او دا کوم ټول منه روښه بس انا دی او بشخي امين او انا دی د ګور شدارونو دا د قصاب بربیر کی موږ سارا ځکه چې موږ په سیاق په ډیر خپای او یو نو بعد د چې مار شته د خلاصې نشته د هغه غریب لکه بیمار او لکه بیمار سره ډیر فایټینګ وکړو او بل دا چې هغه هر شپه له هغه بیل له فایټ ټیم چې یو ځل قراشی چې ټیم قراشی بس خبره خاطر چې ځل ټیم قراشی دی یو هغه بل فرم ویډیو کتا چې ریز نشته بونا دانش ته زویلی بونا جوړ شي خوده په تو ټیم پورا کړی وی خبره خاطر خبره خاطر کنا خو بس سلام کو کوټولو دا بس مو ته په ټولو د ډیر دې دا و سلام او ما دوه لګه ډیر غامي صدمه خبره ده انا چې په دې ټولو باندې راغلم او بیا به ان شاء الله دینه باد کا خیری پیزه به چې لکه بیرې ده ته تدوین سلسله په وی بیا به ان شاء الله سټر کول پیل مو دا سرمنی تا تاسو نو بس الله تعالی دې او بخي او الله تعالی دې نور خیر کی ډیر مننه ډیر مننه تر ابن اجي صاحب تا او تاسو ټول او تر ډیر دې دا و سلام ډیر مننه that was one of our cousins in the masjid had a few words but they were in Pashto he was basically giving his condolences to the family and friends he was a good friend of his as well so he's pretty upset about it no doubt anybody will be upset when someone passes away but may Allah grant him jannah for those and may Allah grant sabr al jamil to the family let me see if any can speak to anybody else فيغفر لمن
Okay, so we have prayed the janazah pray at the masjid in Sparkbrook, and now come to the graveyard at Sutton Coldfield, Lindridge Road. And mashallah, slowly all the relatives, friends and relatives are coming to the graveyard. I'll just peaceful place here. Allah de tulu bashki, Allah de tulu ta. I'll say that in English. May Allah bless all their souls, and may Allah make the onward journey easy, and may Allah grant sabr al jamil to the families, Amen. And make a place for them in Jannah. I'm just going to go around a few graves. We've got my nephew with me, Shane, at the graveyard. Shane, just say a few words for the camera. Hello to all the viewers. May Allah grant all the inhabitants of the grave the highest of the heavens. Amen. Viewers from Shane. I'll just go around graveyard Kibogur Zama, say in Pashto as well, and just show you some of the relatives that are buried here in this graveyard. So I'll come to my beloved wife's grave.
She passed away approximately a year ago now. May Allah bless her and grant her a genital firdus. We'll go around. Oh, Maki, we'll go through. Just a comparison, I just seen. Like you've got a 50-year-old there, which is our Chachi. Yeah, yeah. A 13-year-old here. So now, what? There's a grave, which is my auntie's grave. She's 50 years old. But then there's a grave over there which is 44 years old. Let me explain it. I'm coming to the point. Yeah. And then there's a grave here which the young child's just 13 years old. So there's no discrimination when it comes to age. There's no discrimination on when a person will pass away. Your time is written for you. And when your time is up, your time is up. So show me 13-year-old. So let me show you an example. This is a 13-year-old grave. Person, and if you look at this one, this lady was born in 1949, yeah, and in this one you can see it's 1936, and again 49 years old. We've got another one, and then we've got a 14-year-old child down there. So it does not discriminate on age. When your time is up, your time is up. All we ask, or all you should do, is make sure. Lofton Khan, age 74. We'll have a look at a few other graves, people from our village. My uncles who passed away, Haji Rustam Khan, aged 84. One of my aunties, may Allah bless them all and grant them genital firdus. Another grave, sister of Haji Ramzan Khan, passed away in November 2020. I'll just go and have a look and see if there's any other graves on this side. A few of the graves, the brother that's passed away today, his sister passed away approximately a couple of months ago, and she is buried in this graveyard. So I'll just turn a grave there, and then adjacent to her is another Hazrat Khan. This is the one of our uncles who passed away a couple of months ago, and there are other relatives buried in this graveyard, and I will go down to their graves. Haji Hawaldar Khan, he's buried on this one, and we'll go and see a couple of more graves. Now this particular graveyard was empty 2 months ago, and the whole graveyard on this section of the graveyard has completely filled up. And if you look further up in the fields, you will see other fields there, and once these are complete, they will start burying on the other fields. But let's have a look at these other graves. Grave of Haji Hawaldar Khan, passed away January 2003, and there's other relatives in this graveyard, but I'll have to have a walk, identify the grave. I'm gonna walk around and see if I can identify other relatives who are buried in this graveyard. There are quite a number of people from our village, Kotli Kalan Selekhana, who are actually buried in this graveyard, so I'll try and find further graves. Okay, this is the actual grave that they've dug. It's approximately, I would say, 5 to 6 foot deep. And once they lower down the coffin, they have a particular procedure where they fill the grave. They'll put a plank on it and then get the sand, the soil, either side of the grave to make sure the grave is full. Otherwise, if they don't do that right, give it a couple of weeks later, the grave will actually start to sink on the sides. Anyway, let's get the burial. Too much, you know. Click, click, car.
enjoying it. Ali, grab one. Okay, Ali is there. Gaudura. Todo aquí. De ti, Laura. Asher, I'm behind you, all right. Short and a wide grid. That's one more. Well done. That's it. Now push your board in. Any push your board in. That's it. In, yeah? Three more. Keep it there, be right. I'm saying the whole thing. Hold it, yeah? They push it everywhere. On the top. Okay, just a little bit here, that's it, yeah? That's it. Yeah, well done. Same on your side.
Further, it should bright me, that's the main thing. You can probably see this from the ground. Alhamdulillah, Rabbil Alameen, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Malik Yawm al-Din, Iyaka na'budu wa Iyaka nasta'in, Ihdina al-Sirat wal-Mustaqim, Sirat wal-Lazina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا
غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. جزاك الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. دونني مجبل غرور مرحوم طارق حدر سيب دنیا نلوڑو و دیسا چکلا ووسا پوری دیسا دری عمال دی یزر وقتی یکیو عمال پوتی کی بات نسی انما الاعمال بنیات چکم عمال داغی نکڑ دے آو سا پوتی کی بو کی مول چکم دے او لوڈ چکم دے اب سو وقت پوری وی اب تنلوڑ چی دو دیر سخ زید ہے مجھتا سون لگی چی میں روش وگل روگل تشتے اس نشتر ہے دو دیر شی داکتے خو امنو سبب په مو په تو پسیدا چې موږ سو کور کړی د دنیا کې ډیری خور او سو کاو لګی ای مو مشیرونو کشیرونو تیم موږ ته پاتا سو ماتین دی انزمنت دی لاس میټر ایشل میټر دی ګنټا دی دی خوش قسمت یو دوه وروړو دی عمل نامه باندې شو ها الوت پسیدا سو کور دې سی کور کړی د مدرسې ګلو کړی یا د سلیاره جوړ کړی ها جوړی دا الوت کوم دې کلی کمالې وی اپس جوړی دا صابات له وتی پسې کیږي خاتونه پسې کیږي جوړی دا خو موږ ته پکور دی چې دوه دینی په رمیا سو وکړو د دنیا لري په رمیا لګیایو چا به کې دی کا کور نه وی او موبایل کې لګیایو ماشا الله انا ته موږ یاده سو هغه جو شو وره چې یوټیوب جو شو وره نو مولانا غټ مولانا جو شو وره چې نن ګورم یو ورشي استاد جی ا یوټیوب کې دوی نشو یوټیوب پیدا ته لورشه مدرسې دوی بند ته لورشه یا بل لورشه ته پینځو کولا وکولا ته وکړه لورسا دا یوسف ما ګوره یوټیوب کې خو شیطان هم نوسته شیطان خبرې کوي کنه اوس ما چا وې چې د سي ایچ د سي ما چا وې چې اخ په دا وکړ کوي شو بل دا ونه شي کوي نو کله مې را ساس مې مات نیو مې یو را ساس مې مات پر دا ونه کوم مو دا به بل خبره مې اوري دا مو ته مو چې نه یا خپل دې پر بده او کې دې یو را ساس مې مات پر بده او کې مې ټول را ساس مې مات یو دا به چا وې چې بل دې پر دا ونه شي کوي خپل دې پر بده او کې نه نه دا هیڅ خبره ما باندې یو چرن سبا چکم دی ای ټول دی یهودیانو دا داکته اسمه می ویل کی چې مولانا سوغا پلانکه او مولانا زکه نای کو مولانا جمیل سی بودو نه دیر خپل بو کوي دیر او به ته ما دی کی مشتا دو کاند چکم دا زو کو تولیاش مونې ما دو دی یی دی دوزخت کاند نه ما کاند را مو ته وې چا مو ته مو نصیب را څنګه جوړې او یاري جو ناتی بو کی چونه ما بو کی چاره او مو یی ایمان چې لا اله الا الله محمد رسول الله یو موجا بو سو جوناتا جوناتا یو موجا پر جوړ دی ای کوپینو پر جوړ نه دی موجا بو جوناتا سو هو ان شاء الله چې موجا دی الله ته نږدې شو خپل منځب باندې وکو د خپل د قران مجید او کو د خپل رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت مو د بیل څخه زندګی راول نو ان شاء الله ان شاء الله ګارانټی دین کومه چې دی کی بو خوشحال وي دی کی بو خوشحال وي خپل نس نشتا په دې دنیا بو خوشحال وي خو اسو دره د دنیا کې موږ ډېر خار روسي الی ټول ته خو دې به موږ سره دې یاد کوي خو دې ټول روغ جوړ کی دا څه ژوند دی نو کوم ژوند دا دوه ژوند شته دې ته په دې ژوند کې خوشاله نه او دوه بار برزخ دی دې ته بوسو چې ته مې په دې ډول خوشاله او دې کې مې خوشاله بو نه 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 که خوشاله کې خپه نه ته شروع شه خپل عبادت ته الله په روزي کا الله په الله په استغفار وکې الله په ذکر شروع کې منځونه زونه پر مدې ته شروع کې نو په دې دنیا به ان شاء الله ګرنټی دې کومه مو ته به راشي تیره اوستو دی مو خدا غره شو مو ته بیروشی ی تو دی دنیا سنگ دې څنګه څنګه دې تیری خو شولا خو شرنګا ای مو دی مون ته چون برکات ته کنه مون زه چې مون زه صحیح پینځه ته مون زه وشي زه خو ته به بربریا مې دنیا می سوز په فکر کومه
كنن سبوي تشاي ازدا كيلون او كوتي يرا بين تو بوتو دوكا تشاو كا بين تو بوندو somebody spend 5 pound money in ازدا will give you 50 pound man no والله يفوتنا فروسي مرسي ناني مو يبين زوتا موسكو او موستا ميلويج ريورد 50 منظور ميلويج زكا تي مو جا سيلال كي بين بان بي را بان دوس منظور او بين زانو كوميا موسا اسلام رسول الله تو مات كمزور ده بان دوس منظور نشي كاو نو بين زب بين زب بين زب بين زب خدي بقدر اكوس نو ان شاء الله مونزه پابندی به کو کنه ان شاء الله الله بروزی کو ان شاء الله کنه ذکر اسکار به کو ان شاء الله چې دو کو نو تو ځون ته وګوره چې تاسو په دې دنیا کې برکات سومره سوم برکات ته خو شول خو شرام ګرځي په دې کې بو خو شول به په دې کې بو خو شول به نو الله توفیق رو کې مستدی بودان کومني الله دې پور دا وو کو چې لا ټول مؤمن مسلمان دی ادم علی السلام ونی سي تر اوسه پوری چې کوم ځای کې په کومه دنیا کې دی يا الله فوتا بجنات الفردوس كي مقام الليين ويتي ويا الله شكلا خدا موجا باكرو شي مي دي مون دي ستوم سپورتا كي ويا الله دو قبر موجا فورا خدا بوكا دي خيرا سفار ديرا سون كي ويا الله مستا بدي كي مدي مدي رحمو كي مدي مدي مكي سفارا سون كي سفار دير ستر دي دير ستر سفار اي جي بولي سويدات شكوم دي اي دي دي بشتنا لاري ملارا دولون دو زخت اي جي نو سوك بولي دي جمر تيري تشاكور كده بي او سوق په داسې دی دی نو غوځي چې ودانه د زخت دی چې نو ډېر سخت لاره ده ډېر سخت لاره ده ولادي اسون کړه ته ولادي ټول چې کوم شو مغاتره پات شو شو مته پات شو کوه ته کوته ټول خپل خپل مون خدای ټول د صبر وي دا و بو چې ان شاء الله الله دې کړه ټول او رحم الله اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانثانا اللهم من احييته منا فاحيه الى الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر يا الله وقنا عذاب الميزان يا الله وقنا عذاب الحشر يا الله ربنا تقبل منا كما تقبلت من أوليائك وعبادك الصالحين اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم اعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم عنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا للقوم الكافرين وانصرنا للقوم الفاسقين وانصرنا للقوم الظالمين اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم أجرنا وخلصنا من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا لقوم الظالمين وانصرنا لقوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاك الله موسى بدي ساق واخي شوميوش في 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 موسى بدي ساق واخي شوميوش في